روان په مخ کې دی او شاته ګوري. دا سړی خدای خبر چې چاته ګوري. پس خبره چې ستا ذکر راشي محفل کې هر یو سړی ماته ګوري. سلامونه خوږو ستړي مه شئ. جاوید شاه درمان یمه موضوع جز دی راسره. مخکې څه وخت موده تېره شوه پکې چې موږ بیا خپرونه نه وه ریکارډ کړې او بیا یو زموږ نږدې ملګری دی امجد خان دی د هغه په فرمایش باندې موضوع سره دغه خپرونه ریکارډ کومه. د هغه بار بار فرمایش و چې د موضوع نوې خپرونه رانله نو امجد خان دغه خپرونه ټوله تاسو ته ډالۍ وي او دغه کم ملګري چې موږ ګوري تاسو موږ د کم ځای نه ګورئ دا راته مو وایي خو یو د خپلې خوښې کامنټ ضرور وکړئ په دې کې کم از کم دغه خپرونه لغونته کې ریچ واخلي او نورو خلکو ته زیات ورسي مطلب ډیرو خلکو ته ورسیږي ستاسو په دې یو کامنټ باندې. نو زه غواړم چې کامنټ کې خیر دی کم از کم یو شیر خو ماته لیکئ زما په خوښه باندې. نو زه دغه یو غوښتنه کوم چې دغه کامنټ راته لازم پرېږدئ. ښه موزه په خیر راغلی او ستړي مه شئ. سمونه پس بیا ناست یو سره لاله ستاسو ته هم ډېره مینه او احترامات او مننه چې زموږ د شعر مینه در سره ډېره ده او بار بار یې غوښتنه کوئ او د دغه ملګري هم ډېره زیاته مننه مینه مو کمه مه شي. بس دغه امجد خان او زموږ ملګري دي نږدې هغه هم ویلي وو دلته کې زموږ نور هم بلا ډېر ملګري دي چې هغې کامنټونو کې اکثر پوښتنه کوي چې موضوع عزیز شعرونه دي د ریکارډ نو دغه خپرونه دي ټوله تاسو ته ډالۍ وي. موضوع څه به وایې موږ ته؟ لاله دغسې شعرونه به درته ووایم واورئ که نه. وی پرشتو څه لیکئ ثواب او ګناه. پرشتو څه لیکئ ثواب او ګناه. زه به په خپل ځان یم په خپله ګواه. پرشتو څه لیکئ ثواب او ګناه. زه به په خپل ځان یم په خپله ګواه او مرګ تصور نه دی تصدیق دی ګینې تر خپله وسه هر چا کړې پناه. مرګ تصور نه دی تصدیق دی ګینې تر خپله وسه هر چا کړې پناه او د دې سودخور سکون خوز برباد شو تاسو پرې لیکئ اخري ارامګه. د دې سودخور سکون خوز برباد شو تاسو پرې لیکئ اخري ارامګه او چې تا ته ګورم په ځان نه پوهېږم چې ما نه ساه وځي که واخلمه ساه. وی چې له دنیا خراب توراب لاړ شم هسې نه یار ته لاجواب لاړ شم. که عشق کې مړ شم د خلکو په نیز زه به دوزخ ته په ثواب لاړ شم. د ژوند سپرلي نه د ګلاب نظم چې ستا د مینې په هر باب لاړ شم. څنګه چې راغلی بې حجاب یم یو ورځ به داسې بې حجاب لاړ شم. څه هغه تور تم جوره کنده څه چې لا زه ورته خراب لاړ شم. په دې دنیا کې د کامیاب نشم خو د دنیا نه د کامیاب لاړ شم. که ستا د غم په تیر شهید شم جز که بیا جنت ته بې حساب لاړ شم. ډېر ښه دی یاره وایي که نه وایي چې ځکه مې په ځان باندې هر څه وکړم بیرته به رانشي دلبر څه وکړم او ته چې بیرته ستون شولې په نیمه لار زه مې په دې پاتې سفر څه وکړم او ستا نظر په سیر لکه د لمر شولو اوس په ناګنډلي پر هر څه وکړم. غاړې ورکول غیرو ته سمانه بې له تا نه یار په اختر څه وکړم او دا چې د اشنا په نم کې پرې نه شو ووایه وایي زه په سر څه وکړم. ډېر ښکلی لاله ډېر مزېدار. دغه شعرونه نور لاله وایي ایمان ته بلوئ اوښکې الله ته تویوئ اوښکې خدای او بنده پیژنئ ولې خواروئ اوښکې یا باران ډېرئ اوښکې یا باران پټئ اوښکې.
یسیلې زه ستړی شوم ماته وچوي اوښکې دا ګورې رازونه دي کله کله سکۍ اوښکې دا ګورې رازونه دي کله کله سکۍ اوښکې وی هم مې لیونی یوازې نه پرېږدي وی هم مې لیونی یوازې نه پرېږدی هم راته سپلې یوازې نه پرېږدی تاسو به خدای یوازې نه پرېږدي تاسو چې خدای یوازې نه پرېږدي زه د زړه رازونه بیرته ویسمه تاسو لکه دی یوازې نه پرېږدی خیر دی خوشحالۍ کې شریک مه شئ خو غم ته به سړی یوازې نه پرېږدي او دغسې شعرونه نور لالا وایي دلته دا شعرونه وامه چې ارشاد ژوند یو ګړی سکون حرام دی نو ژوند د بار دی دروند دی خو ناکام دی نو واه ډېر ښکلی لالا ژوند یو ګړی سکون آرام دی نو ژوند د بار دی دروند دی خو ناکام دی نو ژوند د مجبوري د خدا ستا کول ژوند د ناخوښو احترام دی نو زبردست او ژوند موږ به څنګه سړی پیژنو ژوند موږ به څنګه سړی پیژنو ژوند د هر غاړه کې حرام دی نو ژوند موږ به څنګه سړی پیژنو ژوند د هر غاړه کې حرام دی نو او ژوند ستا ویمې نه که په ډډه شو ژوند ستا ویمې نه که په ډډه شو ژوند د ملامت نه یو ماښام دی نو او ژوند وخت به اخلي چې ترتیب دې کړم ژوند د خراب شوی انتظام دی نو ډېر ژوند مجبوري ده چې کومه دی ژوند مجبوري ده چې کومه دی ژوند بل اوچت د مور مقام دی نو واه ډېر ښکلی ده او ژوند لږ راسم شه چې لږ وخاندم ژوند د غم نه اخلم انتقام دی ارشاد وی لږ به ژوندی یمه سیوا به مړیم باور مې نشته دی سبا به مړیم بغیر له تانه د ژوند شتون نه لرم که لیونی نه شومه بیا به مړیم که یوه شپه ژوند کې شوګیر رانغله دا به اوده نه یمه دا به مړیم که یوه شپه ژوند کې شوګیر رانغله دا به اوده نه یمه دا به مړیم د هغه مخ تصور داسې وکړئ که نالیدلې او په سارا به مړیم او عجز به خدای ته سترګې بره نه کم نسکور به پروت یم په ژړا به مړیم او که نه وایي زما په غم کې پریشانه غم دی و موږ نه څومره مهربانه غم دی سړي یو شرم د ژړلی نه شو زمونږ غم څه بې زبانه غم دی زما په خوله لا خندا هغسې ده ما ته په یو دوه کې حیرانه غم دی ډېر ښکلی او غمې روزګار کې رانه پاتې شولې سیوا مې ځکه د دنیا نه غم دی ډېر ښکلی ارشاد وی صنمه د نور دم ملګری نه یم او صنمه د نور دم ملګری نه یم غم دې وړی شم د ستم ملګری نه یم بیا د خدای د څه کرم ملګری نه یم زه د نفس د یو قدم ملګری نه یم نه یې تر شته نه یې ډاډ شته نه یې وخت شته غم زما دی زه د غم ملګری نه یم ما یوازې چرته خښ کوي چې په ژوند نه بیا په مرګ دی د چا هم ملګری نه یم د دې خاورې وجود خاوره استانه و زه یې صرف په غنم زه د ځمکې په غنم ملګری نه یم او چې ستا مینې مې د زړه موسم خراب کو د دنیا د یو موسم ملګری نه یم ډېر ښه دی او که موجود یې خو لیدی او درتلی نه شم زه عاجز به خود د زغم ملګری نه یم او که نه وایي مزه یاره زه د زړه بیمار یم راوګرځه تا پسې به مړه په انتظار یم راوګرځه اول فراق اشد من الموت یاره بغیر لتا زه به په جنت کې هم پدار یم راوګرځه ډېر ښکلی ده او دا ځلې کوړنګ شومه نو بېرته به آباد نه شم زه د باجوړ د سیمې ښار یم راوګرځه او کل نفس ذائقة الموت مطلب پانی دنیا سبا بادیره کې یو مزار یم راوګرځه او زه د ګڼو خویندو یک یو ورور یم رامات پشم ټول کور کې دا یو سړی د کار یم راوګرځه ډېر ښکلی دا شعر او خوند کړي د جنت سفر بېشکه خو تېروتی زه په ثوابۍ کې د امبار یم راوګرځه او دا خلک په ما که بدرګۍ سره زیږرم نه دي ته ولې یارېږې ستا خو لار یم راوګرځه ډېر وی مجال نشته که دنیا نه رضا کېږي ستا خپه به هم له تا نه رضا کېږي
زما زړه اوس ماشوم نه دی، لیونی دی. لیونی خو ډېر په ګرانه رضا کېږي. یا بدبخته خدای له تا نه څومره لوی دی بیا هم دومره په اسانه رضا کېږي. یا بدبخته خدای له تا نه څومره لوی دی بیا هم دومره په اسانه رضا کېږي. ته انسان یې او په تا کې خلوص نشته خو په مینه بې زبانه رضا کېږي. ته انسان یې او په تا کې خلوص نشته خو په مینه بې زبانه رضا کېږي. او یو وصال دی محبت نه همدردي که په ژوندون باندې ستومانه رضا کېږي. یو وصال دی محبت نه همدردي که په ژوندون باندې ستومانه رضا کېږي. او که څو وارې خپل سر په خپو کې کېښود خو عاجز کله د ځانه رضا کېږي. وی سودا مې نه ده پکار، دنیا مې نه ده پکار، زندگی لږه راکه سیوا مې نه ده پکار. رباب زما سره نری نری جړا وکړه، له تمله په بلک بلک باندې خاندېدا مې نه ده پکار. وی بدبخت پوخه په اصول شو او کنه، د دنیا چارې په زول شو او کنه، او د ناسازو په سوچو په منډه منډه مونځ خو شو خو قبول شو او کنه. خدای مړ مې که چې نه رغېږم خیرې به وکړم دعا ستړی کړم. او د سترګو اوښکې مې هم ختمې شولې ډېرو غمونو په ژړا ستړی کړم. د سترګو اوښکې مې هم ختمې شولې ډېرو غمونو په ژړا ستړی کړم. او ځکه رقیب خو ما نه خاص دی که نه، و اخلاص خو نه ګوري لباس دی که نه، و دا سر او سترګې خو هر چا سره دي خو چې کمی دی د احساس دی که نه. وایي چې څه کړی وي هغه به خود بلیږي، هر سړي ته به خپل زیان او سود بلیږي. او د سینې اور مې دنیا نه ویني خدای ته یې ویني چې په کوم حدود بلیږي. چې یریږم نه د چا په انتظار یم خدای خو هر چا ته هم ناموجود بلیږي. او زه خپل زړه ته داسې وسوځېدم خلکه چې شکرې ته څنګه خپل وجود بلیږي. زه خپل زړه ته داسې وسوځېدم خلکه چې شکرې ته څنګه خپل وجود بلیږي. وی منم د مور نه هم غوره چینه نشته دی، خو منم د مور نه هم غوره چینه نشته دی، د پلار دعا او د خدای منځ کې پرده نشته دی. یا خو په ما کې د ژوندو جذبه نشته دی، یا خو بیخي لکه بې سوره ساز مزه نشته دی. بس لاله دغه شعرونه ډېره مننه. رکانو ستاسو مننه.